Bismillahirrahmanirrahim. Students نن به موږ د current electricity second lecture ohms law discuss کوو. د دې ohms law نه مخکې وړو لول په EMF او potential difference کې فرق وپیژنئ. فرض کړه دا زما سره یو resistance دی او دې موږ کنیکټ کړی دی یو بیټري سره. په بیټري کې همیشه دا اوږد end چې کوم دی پلس او دا وړوکی end ماینس شو کوي. همیشه په سیریز کې امیټر لګي او په پیرالل کې وولټ میټر لګي. ټیک شو؟ فرض کا دا زما سره 12 وولټ EMF دی. EMF هر هغه سورس دی چې تا د بجلی جوړی دی به نان الکتریکل انرژي کنورټ کوي الکتریکل ته. EMF څه شی دی؟ جنریټر دی. جنریټر څه چل کوي؟ جنریټر ماشین والا انرژي میکانیکل انرژي کنورټ کوي الکتریکل ته. سولر سیل دی. سولر سیل څه چل کوي؟ هغه لایټ انرژي کنورټ کوي الکتریکل ته. داسې د واپډي بجلی د هغه هایډل پاور د اوبو انرژي کنورټ کوي الکتریکل ته. ټیک شو؟ نو دا 12 وولټ EMF دی دا د بهر نه سورس ولګي. دا هغه سورس دی کوم چې تا له بجلی درکړي. 12 وولټ بجلی داسې رالی په دې ځای کې چې کله دې ځای ته راورسېده نو 12 وولټ وه، خو چې کله د ريزسټنس نه پاس شو او دې ځای ته رارسېده نو فرض کړه دا 10 وولټ ده. دلته پوټنشل دا دی او دلته پوټنشل دا دی. نو په دې پوټنشل کې ډیفرنس څومره شو؟ هغه شو 2 وولټ. د دې مطلب د دې ريزسټرز 2 وولټه بجلی ادر فارم ته چینج کړه. ادر فارمز ته کومه بجلی چینج کړه؟ الکتریکل. نو پوټنشل ډیفرنس الکتریکل ادر فارم ته چینج کوي او EMF څه چل کوي؟ هغه نان الکتریکل انرژي الکتریکل ته چینج کوي. نو اومز دا همیشه د پوټنشل ډیفرنس خبره کوي، د EMF خبره نه کوي. ښه زه بیا ریپیټ کوم، دا ريزسټنس دی، دا بل ريزسټنس دی، دا بل ريزسټنس دی او یو پکې سورس لګېدلی. نو دا به EMF وي، دا به پوټنشل ډیفرنس وي، دا به پوټنشل ډیفرنس وي، دا به پوټنشل ډیفرنس. دا ماته وایي چې څومره بجلی په ده کې وخوړی شوه، څومره بجلی په ده کې وخوړی شوه، څومره بجلی په ده کې وخوړی شوه. This is called potential differences او دا EMF سورس دی. ټیک شو؟ EMF سورس چې کوم دی دا نارملی کانسټنټ دی، دی نه چینج کیږي. او V1 شو یا V2 شو یا V3 شو نو دا اکثر په غټ ريزسټر کې به غټ یو په وړوکي کې به وړوکی. نو اومز لا دا خبره کوي چې دا یو ريزسټر دی. ټیک شو؟ د په کارنرز باندې که فرض که پوټنشل ډیفرنس 2 وولټ دی او په ده کې کرنٹ روان دی 1 امپیر، نو که دا پوټنشل ډیفرنس 4 وولټ شو نو کرنٹ بشي 2 امپیر. که دا 6 وولټ شو کرنٹ بشي 3 امپیر. که دا 8 وولټ شو کرنٹ بشي 4 امپیر. نو دا اومز لا وایي چې د ريزسټرز په کارنر باندې کله پوټنشل ډیفرنس سیوا شو نو اتوماتیکلی کرنٹ به سیوا کیږي. ښه نو دی دغه خبره کوي وي the potential difference across the ends of a resistor is directly proportional to current. وی هغه کرنٹ ته directly proportional دی، سوري voltage ته. ګوره ښه وی the current produced in a current carrying conductor، دا یو کنډکټر دی او په دې کې چې کم کرنٹ پیدا کیږي وی دا ډایرکټلی پروپورشنل دی د په ګوټونو دی وولټیج ته. is directly proportional to potential difference across its ends. یو ريزسټنس کې ريزسټنس هم کنډکټر دی خو بیټ کنډکټر دی، د په ګوټونو تا لګولې دی پوټنشل ډیفرنس. نو که دا وی ته سیوا کیږي نو اتوماتیکلی به دغه چې کوم کرنٹ دی هغه به سیوا کیږي. but the resistance in physical state وی resistance او physical state په نه بدلی. ټیک شو؟ د اومز لا اوریجنل فارم دا دی، دا ځینې خلک دا فارم لیکي خو دا 100% غلط دی. ښه کم کرنٹ چې پیدا کیږي دا وولټیج ته ډایرکټلی پروپورشنل دی. که تاسو ګراف وګورئ نو په ګراف کې دا انډیپندنت ویریبل د دې خوا به لګوي او دا ډیپندنت ویریبل د دې به دې خوا لګوي. نو I is directly proportional to V او 1 by R پکې تا resistance ولګو. 1 by R په conductance هم ظاهریږي. conductance د resistance الټه ته ویل شي، دا به زه مخکې ډسکس کړم. او چې د R ته دې خوا راوړې نو دا دې شو V is equal to IR. دا زموږ سره اومز لا ده. ټیک شو؟ ښه اوس راشئ په اومز لا کې دا د اومز لا کریکټریسټکس دي. دا د اومز لا ګراف دی. د میټالیک کنډکټر لپاره د وولټیج او د کرنٹ ګراف والی دا به بالکل سټریټ لاین وي. نو دیس از اوهمیک سرکټ. دا اوهمیک دی. که تاسو د ترمستر لپاره په ترمستر کې دا
بیهیویر دی د چې ټمپریچر سیوا کیږي نو د خپل ریزिस्टنس کموي او چې ریزिस्टنس کموي نو کرنٹ به په سیوا کېدو شروع شي دا زموږ سره شو نان اوهمیک سرکټ دغه شانتي دا زموږ سره ساده بلب دی په ساده بلب کې چې ټمپریچر سیوا شي د ریزिस्टنس سیوا کوي چې ریزिस्टنس سیوا شي کرنٹ په کمیدو شروع شي نو دا هم زموږ سره شو نان اوهمیک سرکټ ټیک شو پی ان جنکشن کومې ته چې موږ ډایود وایو نو ډایود هم زموږ سره څه دی نان اوهمیک سرکټ دی ولې د هغې ګراف هم کږه وږه کرښه ده ټرانزسټر ته وګورئ سټریټ لاین نه دی کږې وږې لاین دی نان اوهمیک سرکټ دی او لایټ امیټینګ ډایود دا هم ډایود دی ټیک شو که ډایود دی ال ای ډیز موږ هر هغه ډایود ته وایو چې د رڼا وباسي لایټ امیټینګ ډایود زموږ سره په دې باندې ظاهریږي دله چې کله ته پلس او ماینس ورکړې دی بجلی وباسي سپین کلر رڼا کې جغراف پیدا سي بلو گرین یلو امبر ریډ انفراريډ ټیک شو نو دا نان اوهمیک سرکټ دی زموږ سره صرف دا اوهمیک دی باقي ټول نان اوهمیک سرکټ دی اوس په دې کې دا ټرم استعمال شوی دی آر نو آر د څه برابر دی د وی بای آی لکه دا چې دی ښه نو the ratio between potential difference and current is called resistance resistance څه شی دی د voltage او د current په منځ کې ریشو ده د voltage او د current نو که دا د ډبل کو نو اب هم ډبل شي دواړه به کینسل شي نو دی به کانسټنټ نو دا کانسټنټ دی ښه یا په نورو الفاظو کې موږ داسې ډیفاین کولی شو چې د اپوزیشن offered by the substance to the flow of current د اپوزیشن offered هغه رکاوټ چې پیدا شي by a substance د یو میټیریل د وجې to the flow of current نو opposition offered to the flow of current ته موږ resistance وایو the unit of resistance is called ohm د resistance په ځای څه ولګو ohm د v په ځای څه ولګو volt د current په ځای څه ولګو ampere اوس 1 ohm څومره when 1 volt potential difference is applied across the ends of a resistance and 1 ampere current is produced the resistance will be 1 ohm دلته وګوره دا resistance دی که دلته ته 1 volt potential difference اپلای کی او په دې کې 1 ampere current پاس شو نو دا resistance چې کوم لګیدل دی دا exactly 1 ohm دی که فرض کا 220 بجلی ته یو بلب لور کی او بلب دی 100 واټ نو د resistance راځي 484 484 ohm که فرض کا voltage 220 volt دی او power 200 واټ دی نو resistance به څومره راځي 242 ohm ٹھیک شو ها دا د ما لیکلی دی 100 watt bulb operating on 220 has the potential difference of 484 ohm the dimension of resistance او دا د resistance dimension دی resistance د څه برابر دی د voltage by current voltage څه دی جول پر کولم دی او current څه دی ampere into second دی جول برابر kg meter square زه به دې خو ولیکم R برابر دی د V by I دا براشي جول پر کولم او کرنٹ براشي امپیر ټیک شو جول برابر دی د kg میټر دا ټول ایمیجز دي چې هغه پرابلم کریټ کی زه به دې resistance is equal to voltage by current دا براشي جول پر کولم ډیوایډ بای امپیر جول برابر دی kg میټر سکوير پر سیکنډ سکوير او دا به برابر امپیر سیکنډ ماینس 1 ډیوایډ بای امپیر دا به جوړ شي kg میټر سکوير پر سیکنډ سکوير امپیر انورس او سیکنډ انورس او دا امپیر په څه بر راشي نو به جوړ شي kg میټر سکوير سیکنډ ماینس 3 او امپیر ماینس 2 دغه زموږ سره شوخه دې ته وګورئ دا زموږ سره دا دی ٹھیک شو ایکسپلینیشن کې ما لیکلی دي ګوره دا د اومز لا جنرال فیګر دی وولټیج څه چل کې دی کرنٹ پوش کوي او ریزिस्टنس ورته رکاوټ جوړي نو که وولټیج سیوا شو نو کرنٹ به سیوا کیږي وولټیج انکریزز کرنٹ انکریزز او د خو جو کانسټنټ دی کنه بیا دا د دې اومز لا دا غیر په پاور کې ریپرزینټ شوی دی ګوره It may be noted that resistance is the electrical friction offered by a conductor and causes the production of heat.
Resistance shade the electric friction they offered by conductor to the production of heat with the flow of electric current. The moving free electron collide with the atom or molecules of the conductor, each collision resulting in liberation of the minute quantity of heat. ګوره په دې کې مین خبره دا ده کنه چې دا resistance څه شی دی دا یو electrical friction دی او د heat produce کوي کله چې دی travel کوي کنه په دې کې electron نو دا د دې molecule سره collision کوي او د هغې سره څه liberation of minute quantity of heat او څه لږ amount of heat چې کوم دی هغه release کیږي په دې کې ښه Resistance of a resistance depends on resistance په څه څه depend کوي length of a resistance area of resistance temperature of resistance nature of material کومې ته چې موږ resistivity وایو رو ټیک شو in Ohm's law statement the physical state remain constant means that په Ohm's law کې ګوره دا دوه statement وو یو زموږ سره statement سو resistance سو چې resistance به constant وي sorry statement دا دی A. The resistance and physical state remain constant. Resistance of physical state were constant. ठीक शो? Now, in Ohm's law, physical state remain constant means the length must remain constant if length increases, resistance increases. The area must remain constant because area increases, resistance decreases. ठीक शो? मैं basically resistance decreases. او the temperature must remain constant temperature به constant وي ولې temperature سیوا کیږي resistance به سیوا کیږي اوس ګورئ specific resistance څه ته وایي دې دواړو equation ته وګورئ دا دواړه equation combine کړئ R is directly proportional to یو equation دی R is directly proportional to L بل د area چې دواړه combine کړي نو دا به راشي دا رو پکې څه شی دی this is a constant specific resistance دې ته څه وایي resistivity is denoted by rho It is intrinsic property of material. ګوره resistivity سره دا د material property ده. لکه دې کې وګورئ ښه. د copper دغه resistivity. The resistivity means how bad it can pass current. او د conductivity د دې الټه ټکی دی مطلب دی how good it can pass. copper نه دی دا دغه resistivity ده په ohm meter کې د دې answer دی. دا د silver د ټولو کمه ده بیا د copper resistivity مطلب دا دی که د copper wire short دی که د کاپر وایر اوږد دی او که د کاپر وایر نور اوږد دی تھرډ وایر او که دی په سایز کې ډبل دی 4 نمبر وایر د دې ټولو ریزسټیویټي سیم د ولې ټول د کاپر نه جوړ دي کاپر که تا چینج کو الومینیم دی ولګو سیلور دی ولګو نو د ریزسټیویټي بدله شوه ښه ریزسټیویټي ما وی چې په رو ډینوټ کیږي انټرنزیک پراپرټي د پیدایشي پراپرټي د کاپر سره ده د سیلور سره ده A material has low resistivity که resistivity کمه ده it means that it allows more current to flow through it نو دی به زیات current پاس کوي it depends on nature of the material دا د material په nature depend کوي که دی ته کټ کې اوږه دی کې لنډ دی کې بس ټکونه وټکې څه فرق نه کوي څو پورې تا material نه بدل کړي it does not depend on the geometry دا په geometry depend نه کوي اوږد څومره دی او مطلب wire diameter څومره دی په دې depend نه کوي ټیک شو ولې نه کوي resistivity د ټول شیزونه دی خو راواړوه نو د area unit د meter square د resistance د ohm او length د meter cancel نو دا به شي ohm meter its unit is ohm meter دا د unit ohm meter دی اوس ګوره ښه 1 ohm meter څه ته وایي ته به دې ځکه واخلې ګوره یو کیوب به واخلې ګوره ته موږ کیوب وایو 1 meter دی 1 meter دی او 1 meter د height شو دا دی شو 1 meter cube نو دلته کې لیکل چې if 1 meter cube solid cube and the resistance between two faces ګوره دا پاسنی فیس او لاندنی فیس په دې کې 1 ohm resistance ته یا په دې دوانو کې 1 ohm resistance ته یا په فارورډ او په بیکورډ په دې کې 1 ohm resistance ته یو کیوب وای چې دا والیوم وای 1 meter cube ټیک شو او between two opposite faces the resistance په opposite faces کې 1 ohm دی then the resistivity of material will be 1 ohm meter the resistivity 1 ohm meter ده او the dimensions دي خو easily که فرض کړو په دې کې کیلکولیټ کوم ګوره د ohm په ځای به څه ولګو voltage by current into meter voltage څه دی joule per coulomb into meter divided by ampere joule به څه برابرې kg meter square per second square ampere inverse second inverse per meter divided by ampere
دا یو میټر بلکې دی خو د سره پلس کیږي دنه به جوړ شي kg میټر کیوب سیکنډ ماینس 3 او a ماینس 2 دغه زموږ سره ډایمنشن شو ښه دې ځکه ما دا سټیټمنټس لیکلي په دې لږ ځان پوه کړئ specific resistance is also known as resistivity. The resistivity of material is the resistance of a wire of that material of unit length of unit area of cross section. یو یونټ لینث دی یو یونټ ایریا ده دا دواړه چې راجمع شي نو هغه 1 میټر کیوب والیوم دله جوړی ٹھیک شو are the electrical resistance of specific resistivity is the fundamental specific property of دا یو fundamental specific property ده that measures its electrical resistance or how strongly it resists the electric current ٹھیک شو resistivity اصلیت کې دې ته ویل شي چې څومره strongly د current resist کوي دا د الټه ټکی څه دی conductivity conductivity موږ څه ته وایو the inverse of resistivity دا د resistivity الټه دی it is denoted by rho rho نه sorry sigma یا delta ته موږ ویلی شو ها conductivity د څه برابري 1 by resistivity نو د resistivity symbol د resistivity فارموله ده L به بره راشي نو د هغې یونټ څه اوم میټر او دی الټه شو د دې څه شو نو دلته کې به راشي دې ته وګورئ دا د هغې یونټ دی اوم انورس میټر انورس اوم چې الټه کې جو مو ورته ویلی شي میټر به الټه شي مو چې الټه شي دې ته سیمن ویلی شي میټر انورس اس او میټر انورس نو ما دلته ولیکو چې یونټ اف سیمن از میټر انورس ټیک شو دا وړو وګورئ تاسو دا د دې میټیریلز دا خو خیر کوفیشنت اف ټمپریچر دا خو زه ډسکس کوم دا زمونږ سره ریزسټیویټي ده ټیک شو دا د سیمی کنډکټر ریزسټیویټي ده او دا د انسولیټر ده ټیک شو اوس راشي زمونږ سره دلته کې the resistance ulta term there and that is conductance the reciprocal of resistance is called conductance it is denoted by G په G ظاهریږي conductance د resistance ulta دی G is equal to 1 by R شو د R په ځای به ولګي رو L divide by A بشي A به بره راشي نو دا به راشي its unit is mho ته MH ohm لیکلی شي ohm inverse هم لیکلی شي او سیمن هم لیکلی شي ښه اوس ګورئ د resistance formula in terms of resistivity زموږ سره دا equation دی ګوره R is equal to رو L divide by A که په L او په area کې خبرې دا به یوز کې د ایریا په ځای ولګو پای آر سکویر په ریډیس کې به دا استعمالوي او که فرض که دې فارمولې ته ګورئ ښه که فرض که دا فارموله زه الټه ولیکم لکه داسې ګوره ښه R is equal to رو L او د ریډیس په ځای ولیکه ډایمیټر بای 2 هول سکویر دنه به څه جوړ شي رو L ډیوایډ بای پای ډي سکویر بای 4 نو 4 رو L ډیوایډ بای پای ډي سکویر نو دا فارموله شو دا په ډایمیټر کې شو اوس ګورئ وړو دې کیسز ته وګورئ اوس په دې کې زما سره دې ځای کې زه دا ټرم لیکم دې په ځای زه ناټ لیکم والیوم ناټ کانسټنټ والیوم ناټ کانسټنټ د والیوم کانسټنټ نه دی ښه دې ته اوس وګورئ ښه که والیوم کانسټنټ نه وي ګورئ وړو ښه دې ما ته وایي دا وایر دی لینث یې څومره دی 1 میټر او ریزسټنس دی 3 اوم نو که دا وایر ته ډبل لینث کو ټیک شو لینث یې څومره واغست 2 میټر نو ریزسټنس به اتوماتیکلی 6 اوم شي if length increases n times که length دی n times سیوا کو نو resistance به n times سیوا شي لکه ما دلته څه ولګو ګوره L is equal to 1 times L resistance څه دی 3 ohm اوس که length دا 2 times کو نو دله به هم په 2 کې ضرب ورکړي نو دنه به جوړ شي 6R که length دی 3 times کو resistance به څه شي 9 times نو length resistance ته directly proportional دی که n times د length سیوا کو n times resistance سیوا کیږي که n times د resistance کم کو n times به دی کم شي لکه ګوره زم length څه دی 10 میټر او resistance څومره دی 10 ohm نو ته دې په منځ باندې نیم کا د دنه به څه جوړ شي 5 میټر د دنه به څه جوړ شي
2 دا به راشي 5 ټیک شو. ایریا ته وګوره. اوس چونکې ریزسټنس انورسلی پروپورشنل دی ایریا ته، خو وړو زه بیا وایم ګوره دلته کې والیوم ناٹ کانسټنټ، والیوم ګوره کانسټنټ نه دی ښه. که تا دلته کې 2 ولګو مطلب ایریا دې ډبل کړه، ریزسټنس به دې څه شي، دا به هاف شي چې n ټایمز د ایریا سیوا کړه n ټایمز به ریزسټنس کم شي. او که دلته دې ډیوایډ بای 2 کو جو 2 به بره راشي ریزسټنس به ډبل شي. نو که n ټایمز د ایریا کم کړه نو n ټایمز به ریزسټنس سیوا شي. اوس دې ایکویشن ته وګورئ، دې ته په دې کې د r او r سکوير یو بل ته انورس پروپورشنل دي. دې ته وګوره که تا ریزسټنس n ټایمز سیوا کو ټیک شو، نو دا به راشي n سکوير ټایمز به کم شي. لکه ګوره ښه زه تاله مثال درکوم. r is equal to rho l divided by pi r square. resistance څه دی؟ for example 2. دلته موږ سره څه ویلو راځي 10 ohm. صحیح شو؟ اوس ته دا resistance سیوا کړه 4 یې کړه، بلکې داسې کار وکړه داسې نه. resistance دی 1 ohm. که دا resistance ډبل شو نو دا به څه شي r is equal to rho l divided by pi 2r square. rho l divided by 4 pi r square په دې 2 square راغی 4 مې بهر وویست. نو 1 by 4 into rho l divided by pi r square په دې نه راغی 1 by 4r. نو مطلب دا resistance ډبل کو نو 1 by 2 square times resistance کم شو. دا موږ ته دا خبره کوي. دلته 2 ولګوه 1 by r by 2 square بشي. دا 3 times سیوا کنه دا r by 3 square بشي. دا 4 کنو دا به 4 square شي. او کدی دا radius half کو نو دا به 2 square times سیوا شي. دا دی 3 کو دا به 3 square times سیوا شي and so on. او دغه سیم کنډیشن د ډایمیټر لپاره دی ښه. اوس راشي کنډیشن دی if volume remain constant. په volume remain constant کې به څه ګوره خدا به تاسو دا وایي. دا زما سره یو وایر دی. د سټریچ کا چې کله دې تا سټریچ کو کنه دی به وګت شي. خو ریزिस्टنس به نری شي. نو چې تا د لینث فار ایگزامپل 2 ټایمز سیوا کنده د ریډیوس به ډیکریز کیږي. نو په دغه کیس کې بیا خبره الټه شي. لکه دې ته ګورئ ښه. if L increases n times که L د n times سیوا کو نو په n باندې به سکوير باندې دومره ټایمز به ریزिस्टنس سیوا کیږي. که L د n times کم کو نو په n باندې به سکوير والی. ګوره دلته یوازې د n ریلیشن دی. L n times سیوا شو که دا د ډبل کو جو دی به 2 times سیوا شي. خو دلته د سوي کړي د ډبل کو نو دا به 4 times سیوا شي. دا څنګه کیږي؟ یو کوېسچن پکو دی ته وګورئ ښه. دی کوېسچن ته وګورئ. Resistance of a wire is R ohm. Resistance is R when it is stretched to double of its length. Then its resistance in ohm is. The your wire length is L, final length is double. Initial resistance is R the final calculate ka. When the wire is stretched then its radius decreases. The radius kam shi or radius kam sho. The length is given but we have to find the reduction in radius. ٹھیک شو یا decrease reduction خو په ځای په ځای decrease به لیکم دا ورډ بلک خی سوټیبل وي. decrease ګوره ته اوس ښه. initial volume final به یو شانتي volume د لینز ضرب area برابري area د پای r سکوير برابري چې کوم ځای کې 2 دی ال د 2 لګوم کوم ځای کې 1 دی ال 1 لګوم پای کینسل شو پای سره l1 r1 سکوير او د دې l2 په ځای وسولې کې تاسو ویلي دي وی لین دی 2 ټایمز l1 در په ځای مې l1 ولګو l1 د l1 سره کینسل شو دا 2 دلته پاتې شو 2 برابر دی ډیویژن ته او په دبه منډه روټ والی په دبه انډر روټ والی ټیک شو. نو په د چې انډر روټ والی دا بار 2 شي او په د چې انډر روټ والی په دبه 2 انډر روټ راشي د ریبان څخه خو ختم شو. نو ماته دا پته ولګیدا چې کله موږ لینث ډبل کو ریډیوس کې دومره چینج راځي. اوس راشه دلته پټ کا final resistance rho L2 divided by pi R2 square. R2 برابر شي length مې پکې سوال کو 2 times L1 او radius 2 مې هم قوه لګو 2 به بهر تر وځي په دې 2 چې راشي سکوير دا به بر راشي جو 4 بشي او resistance د څومره سیوا شو 4 times اخه خبره ده شارټ کټ چې length n times سیوا شو
ټیک شو. په دې باندې سکویر دی ښه، نو دا به سکویر ټایم شي n ټایمز لینث سیوا شو په n باندې سکویر ټایم ریډیوس کم شو، دلته لینث ډبل شو نو په 2 به سکویر والے 4 ټایمز به دا سیوا شي ښه. نو زما سره دا شارټ کټ دی چې کله والیوم ریمین کانسټنټ وي او تا لینث څومره سیوا کو دا سکویر ټایمز به ریډیوس کې راځي. ایریا سره هم دغه شانتي ریلیشن د انورس پروپورشنالټي د په ریډیوس کې وګورئ چې ریډیوس ته n ټایم سیوا کو نو n to the power 4 ټایمز به کم شي، مطلب دا دی کله ما 2r کو نو r به څه شي ډیوایډ بای 2 to the power 4، کله ما 3r کو نو r به څه شي 3 to the power 4، کله ما 4r کو نو r ډیوایډ بای 4 to the power 4، دا به ډیر زیات سیوا کیږي. په دې باندې کوېسچن دی ته وګورئ ښه. دا دی a wire is stretched and its radius becomes half، radius یې half شو، then its resistance will be initial radius دا دی final دا دی initial radius r resistance r دی final وسي. when a wire is stretched and its length increases we have to find the length as we know that volume of the wire remain constant. ګوره ښه length radius خو تاسو وی چې initial r دی او final وی r by 2 شو، اوس initial length خو l دی final length ولا معلومه والیوم کانسټنټ والی د والیوم د لینث ضرب ایریا برابري د ایریا په ځای پای آر سکویر راغی ټیک شو، پای او پای کینسل L1 R1 سکویر L2 د دې R2 په ځای ما دا ولګو چې سکویرونه رالل 4 به دې خوا راواړی نو 4L1 is equal to L2. now the final resistance is اوس پکې ویلیوز پوټ کړئ. دا فارموله ده د L2 په ځای به 4 times L1 پوټ کړئ څنګه چې موږ سره کیلکولیټ کو ریډیوس په هاف پوټ کړئ په اخره کې زموږ سره راغی 16 times resistance. دې ته وګورئ هغه فارموله ده چې Rn times کم شو په دې n باندې به 4 پاور والے دومره سیوا شو چې دې په 2 ډیوایډ کو نو 2 to the power 4 راغی 16 r شو ښه. دا شارټ کټ ما په دې ځای کې لګولی دی دا دی چې ریډیوس کمیږي چې څومره ټایمز دې کم کو دای د پاسه او پاور 4 والے دومره ټایم به سیوا شي او چې ان دې څومره ټایم سیوا کو دومره به کمیږي او سیم ریلیشن د ډایمیټر سره دی ښه. Resistivity and conductivity is independent of geometry. Resistivity او conductivity د material properties دي په length area radius and په diameter depend نه کوي ښه که سیوا کیږي کمیږي conductivity resistivity نه چینج کیږي. Resistivity changes with temperature. Temperature سره چینج کیږي for metals دا ویلیو به او for semiconductor دا ویلیو به چې metals کې temperature سیوا کې resistance به خیږي او په semiconductors کې چې temperature سیوا کې resistivity به کمیږي خو ولې چې بده کې هول او vacancies temperature سره په حرکت کې راشي. Resistance also changes with temperature. دې ته وګورئ دا زموږ سره temperature equation دی delta R is equal to R naught alpha delta T. Resistance کې چې change راځي دا change in temperature ته directly proportional دی او کتره دې په ځای باندې څه ولګي R final minus R initial او دا R initial پورې سیټ ته راوړئ نو دا به پلس شي. د equation به داسې ګوره ښه د په ځای به څه ولګي R final minus R initial is equal to R naught into alpha delta T. RF is equal to R naught plus R naught alpha delta T. RF is equal to R naught په کامن وباسي 1 plus alpha delta T. ټیک شو. اوس دا الفا ټرم چې استعمال شوی دی دته څه ویلی شي coefficient of thermal resistance. دې ته ګورئ ښه alpha is equal to delta R divided by R naught delta T. دا به داسې راځي alpha is equal to delta R divided by R naught delta T. change in resistance divided by original resistance divided by change in temperature. ټیک شو. دا موږ داسې هم ویلی شو چې fraction of resistance per unit degree rise in temperature ښه. alpha څه شی دی coefficient of thermal resistance څنګه ډیفاین کوو alpha depends on the nature of material دا د material په nature depend کوي and can be defined as هغه دی د change in resistance دا دی per unit original resistance per unit degree rise in temperature. ټیک شو. دې ته موږ alpha وایو. اوس ګوره ښه د alpha څه مطلب دی فرض کا ما سره کاپر دی الومینم دی د کاپر resistivity د 1% او د 4% ټمپریچر څومره دی 20 ډیګري سي که ته ټمپریچر یو درجه حرارت سیوا کې او د خپل ریزिस्टنس ډبل کې او د خپل ریزिस्टنس ډبل کې نو د سره په 1 ډیګري سي کې 1% چینج راغی او د سره په 1 ډیګري سي کې 4% چینج راغی
نو د ده resistivity د 1 degree C سره ډیره انکریز شو او د ده resistivity د 1 degree C سره لږه انکریز شو. نو دې خاصیت ته الفا وایي ښه، چې د 1 degree C ټمپریچر سره د خپل resistance څومره خېږي resistivity. ټیک شو. دې ته موږ وایو چې دا زموږ سره د اومز له characteristics دي. اوس راشئ ګورئ وړو ښه په دې لږ ځان پوه کړئ. ما ګرافس ویستي دي A B C ټیک شو او بیا D D E F. The IV characteristic of many different resistors are shown in the figure. The gradient, the slope of the graph gives the conductance. د دې ګراف gradient که تاسو والئ کنه gradient څه ته ویلی شي یا slope دا ویلی شي y axis by x axis. نو په y axis تا current لیکلی په x axis بي دا ته conductance شو کوي. ټیک شو. The gradient of the graph explains the conduction. The line B represent the constant resistance and obey ohm law. دا B چې کوم دی نو دا ohms law obey کوي ښه. Line A shows decreasing resistance and is non-ohmic circuit. د resistance کمیږي نو د current سیوا کوي دا non-ohmic circuit دی. Line C is the increasing resistance and non-ohmic circuit. په دې کې resistance سیوا شو نو current په کمیدو شروع شو دا non-ohmic circuit دی. مطلب دا ohmic شو دا non-ohmic شو او دا هم non-ohmic شو. ٹھیک شو. The graph DEF representing the different values of R and I. دې ته اوس وګورئ ښه دا DEF ده. د D current سیوا دی current of D current of E او current. نو مای د D current سیوا دی د E کم دی او د F هغه د ټولو کم دی دا ځای دی. د ده نه سیوا بیا E دی د نه سیوا بیا دا دی. او current چې کوم دی inversely proportional دی resistance ته. نو چې current د ده سیوا شو نو resistance به د ټولو کمی او د ده current د ټولو کم دی د ده resistance د ټولو سیوا دی. او چې چا resistance سیوا شو دا هغه conductance به کمی. ولی چې resistance او conductance چې کوم دی دا یو بل ته inverse proportional دي. نو conductance د D سیوا دی د ده کم دی او د ده نور کم دی. All three devices are ohmic. چونکې درې واړه کرښې straight line دي نو دا ohmic circuit دی. ټیک شو. دا وړو زموږ سره د ohms law څخه بیسیک خبرې وې. په دې ځای کې دې equation ته وګورئ. A 10 meter long magnet wire. دا magnet wire resistive wire دی. دومره په diameter دی has a resistance of دومره. Find the resistivity of material. ٹھیک شو. نو area د pi r square برابري. ٹھیک شو. radius diameter by half برابري سکويرونه پې راغلل. pi d square by 4 دا زموږ سره راغله area. د conductivity فارموله مې ولیکله پای کې مې values پوټ کړه جدای conductivity شوه سوري resistivity دا resistivity ده او conductivity الټه ده جدا ښه answer دی ښه. A length of a wire has a resistance of 4.5. Find the resistance of another wire of the same material 3 times as long and twice. Length L ده radius R ده radius نه area. ٹھیک شو. L radius A دا هغه resistance څومره ده 4.5 ohm. وځي تا ته وی بل وایر دی او length یې څه دی 3 times سیوا دی او twice cross sectional area څه ده هغه ډبله ده او چې same material یو وي نو مطلب رو یې same دی د اولنۍ او د دویمې رو same دی. area A ده length یې 1 دی resistance یې دا د area ډبله شوه length یې triple شو دی find the resistance. ما د دواړو لپاره د resistivity equation ولیکو resistance او د resistivity په یو بل مې divide کړل نو رو د رو سره کینسل شو میټیریل سیم دی L2 into A1 او L1 into A2 چې ته په دې کې ویلیوز پوټ کې نو دا زموږ سره رااله دا ویلیو یې 6.75. ټیک شو. دا زموږ سره آنسر دی. A series of parallel combination به وړو په next lecture کې کوو.